ته به سحر ښکاري خو پام ګورې ماښام نشي. ته به یې آغاز ګڼې خو پام ګورې انجام نشي. ته به څه مستي ګورې بې وخته را ځوان کړې. ته به چا په بادو پړسولې روان کړې. توبه دې د نس وي هم دې چرته سور نه کا. لږه د هیرس دې څوک نهر را باندې موړ نه کا. یا به دې یوه ناره فضا ته رسېدلې نه یا به دې یوه ناره فضا ته رسېدلې نه ستا بڼه بڼه به په هوا کې الوتلې نه. نو ای د میرې چرګه په ماښام بانګونه مه وایه. دا منم چې تا سره سانګونه ښه درانشته دی. دا منم چې ستا دوه خاروګان پاخه زاړه شته دی. دا منم چې ستا اواز تر لرې رسېدی شي نن. دا منم چې ستا په کرکره به څوک غولېدی شي نن. یاد کړه دا سانګونه ګورې ستا د الوتو نه دي. یاد کړه ګورې ستا دا خاروګان د جنګېدو نه دي. ستا دا لوی اواز به ګورې تا ته مصیبت وي بیا. ستا دا کرکرې به دې هم تا ته لوی آفت وي بیا. نو ای د میرې چرګه په ماښام بانګونه مه وایه. دا ګورې ډیران نه دی سانګونه ړکول پرېږده. دا ګورې بلې نه ده غړانګه لکول پرېږده. دلته به د ړک سره په نوکو کې ټومبلې. دلته به د ټخ سره په پنجو کې پیرلې. دا د چرګوټو غوجلې نه دي چې په زور ګرځي. دا د دې مالک چتونه نه دي چې په سور ګرځي. دلته د غوټې د شخ سره به بیا سیرلې. دلته د نظر د سیخ سره به بیا ټومبلې. نو ای د میرې چرګه په ماښام بانګونه مه وایه. دا د چڼو بټ نه دی چې ته به ور غوټه شي پرې. دا د لالا چت نه دی چې ته به ور چپه شي پرې. دا ګیدړې نه دی چې په منډه خلاصېدی شي بیا. دا لومبړې نه دی چې په ګوټ کې پټېدی شي بیا. دلته به په یو غړپ د بڼو سره تیر شوې. دلته به په هن سره د هر چا نه هیر شوې. د پنجورو کور دی دلته به یو ګپه شي. دا د نوکورو ځای دی دلته به یو هپه شي. ای د میرې چرګه په ماښام بانګونه مه وایه. تا به ګورې واوره تش اواز قدرې زده کړې وي. یا به دې څو ورځو کې دا ساز قدرې زده کړې وي. دلته پنجور دي په څیرلو ته ناست تږي دي. دلته نوکور دي بل خوړلو ته ناست اوږي دي. ستا به دا آواز لا د تالونه را بهر نه وي. ستا به دا آواز د تالونه را بهر نه وي. تاو به دې مرغټ وي چرګوټیه ستا به سر نه وي. زه تخته دوه خپلې دوه پردی کړه خپلې جالې ته. څه بلا راوړې د اوکې عقاب جالې ته. نو ای د میرې چرګه په ماښام بانګونه مه وایه.